من خو دا نه ورځ تقریبا پریکټس وکړو دې کې کیم کې موږ میچز پریکټس وکړو دا زموږ د پاره ډیره خبره وا نو ټریننګ فیلډینګ هر لحاظ موږ خو پوره پوره تیاری وکړو زموږ کیمپ نن ختم شو او سبا به موږ د آی سی سی ایونت ته داخليږو کیم خو ډیر خوندور او زموږ د پاره ډیر خو د دې ویکټ سره کنډیشن سره موږ بلل چې دا زموږ د پاره ډیره خبره ده چې کرکټ بورډ موږ ته کیم ارینج کو او موږ دې کنډیشن سره ځان بلد کو دې کیم موږ سره ډیر مرسته وکړه موږ به ان شاء الله په انګلند او هندستان سره چې موږ کوم وامه میچ ته موږ به دې کیم خېلو به کو او کم چې د ورلد کپ میچونه دې موږ به کوشش کوو چې هغه کیم خېلو به وکړو بسم الله الرحمن الرحیم دغه نه ورځنی کیمپ چننی اخیری ورځ ودلته او د په خیر سره خلاص شو او د موږ د لوبغاړو لپاره یو بهترین تمرینات موږ در سره کړل ټول نه خبره دا و چې دغه دومره ورځو کې موږ د سنټر وکټ استعمال کړې یعنی د میدان په منځ کې موږ لوبې وکړلې او داسې یو پریکټس هم وکړو لکه میچ لپاره چې یو سړی پریکټس کوي نو د موږ د لوبغاړو لپاره ډېر ښه خبره وه چې دلته دوی وګوري چې څه رقم بیټنګ سړی پې وکړي او بولران ته هم اندازه ولګېدله فیلډران ته هم اندازه ولګېدله یعنی هغه ټول شیین الحمدلله موږ پکې کور کړل بدبختانه دغه یو دوه درې ورځې د بارانو له وجې نه موږ نه خرابې سولې خو بیا هم موږ خپل هغه میچونه چې لکه بنګلادیش سره چې تر سره نه شو نو د باران نه وجې نه خو بیا هم موږ هغه ورځ ځای نه کړه او په نورو شیونو باندې موږ کار وکړو نو ډیره فایده به ورسې انشاءالله د موږ لوبغاړو لپاره او ډیره ښه خبره وه چې دغه وتلس ورځې چې موږ مخکې دلته راغلو له آب و هوا سره بلد شو له میدانونو سره بلد شو دا چې د افغانستان او دیزی په موسم کې ډیر فرق ده نو ښه خبره دغه ده چې لوبغاړو ته اندازه ولګېدله چې په میدان کې ورځې دوی تیرې کړلې دوی ته د بیټنګ اندازه هم ولګېده د بولینګ یو بهترین کیمپ و او پوره پوره ترې راضي یم انشاءالله دا چې د اتلس ورځې چې موږ دلته د تمرینات ترسره کړو انشاءالله لسم خور د وروسته بیا موږ رسمي د آی سی سي تر کنټرول لاندې به یو یعنی معنی په دغه معنی چې موږ به رسمي د ورلد کپ هغه برخه به شروع شي چې تقریبا پنځه شپږ ورځې به موږ نور هم تمرینات ولرو او په دې کې به دوه د موږ مسابقې دي چې له هندوستان او د انګلینډ ټیم سره دي وارم اپ میچونه دي تمریناتي میچونه دي نو هغه به هم د موږ د لوبغاړو لپاره ډېر ښه د تیاري لپاره یو ډېره ښه زمینه ده چې لوبغاړي په هغه کې هغه خپل استعداد وکړي هغه خپل ردم برابر کړي تر څو د روان ورلد کپ لپاره په خاصه توګه باندې لومړي میچ لپاره د موږ ښه تیاری وشي نو کافي پریکټس د موږ وسو نو ټوټل ولس شپږ شپږ ورځې مخکې دلته د موږ دغه ورځې تیرول به ان شاء الله تعالی چې د موږ لوبغاړي به پوره پوره ورته مدای پوره چمتووالی به نیولې تر څو موږ رسمي مسابقه چې په لسم د جنوري شروع کیږي له جنوبي افریقا سره ان شاء الله چې پوره پوره تیاری سره باغې لوبې لپاره موږ مدای